سلامونه د لندن د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت کوي د نننۍ خبرونه سټه کې مو مانچستر او لندن کې له ترګرو بریدون ورسته برېټانیا کې د اسلام ضد او کرکې جرمونو زیاتوالی ډیری مسلمان مشران یې د مخنیوي لپاره د لانورو کوټلو تدبیرونو غوښتنه کوي د جی شل هیوادونو مشران داسې حال کې د جرمني هامبورګ کې سره غونډېږي چې احتجاجونه کوي خو کلک امنیتي تدبیرونه هم نیول شوي د لیبیا جګړه د دغه هیواد ختیځ کې ناندرییس پوځي قماندان وایي بنغازي یې د اسلام پالو ډلو له منګولو خلاص کړی موږ پرې رپورټ لرو او د لوبو دا اونیزه ځانګړې خپرونه نن له لارز لوبغالي درته خپرو دلته به د سې شنبې په ورځ د افغانستان او ام سي سي ترمنځ لوبه وي په هغې لوبې رڼا اچوو جمعه مو په خیر د لوبو خپرونې ته لکه څنګه مشاور د لورډز لوبغالي مخامخ ډول خپري وروسته ورځو پیل کې هم یو څو خبري مطالب راخلو مانچستر او لندن کې له ترهګرو بریدونو وروسته پر لندن سربیره د برېټانیا لرو بر بیلابیلو ښارونو کې د اسلام ضد کړوړو او بریدونو کې زیاتوالی راغلی دی د برېټانیا حکومت وایي څه چې له وسوي د اسلام ضد او کرکې جرمونو د مخنیوي لپاره یې کوي خو دا تیر جون د لندن شمال فینزبری پارک جومات له برید وروسته ډیری مسلمان مشران د لا نورو کوټلو تدبیرونو غوښتنه کوي چې جوماتونه او عبادت کوونکي له کرکجنو جرمونو خوندي شي عادل شازه پر ریپورت لري د لندن پزړه کې د مسلمانانو میلا سندرې خزې سړی خوخي او لژوند خوند د میلا کې هغه چې مسلمانان نه هم دي ځان شریک ګوري برتانیا کې لګ تر لګه دیرش لکه مسلمانان مشت دي او دلته په سر خار لندن کې تقریبا اول لکه مسلمانان پاتې کیږي او د ځای کې 500 نه زیات جماعتونه هم شته خو په مانچستر او لندن کې روستیو حمله لګ تر لګه زینو ته دا تعلقات د سوال وړ وبلل دا یوازې برتانیا نه ده په همدې 1300 کلونو کې پیرس کې آرام ژوند ناقرار شو بلجیم کې 14 نه وشوي جرمني کې وجنه تدې ټولو بریدونو مسولیت داعش په غاړه واخستو یورپ کې د داعش وسلوال د شام یا سوریه او عراق اوسیدونکو نه دي بلکې یورپ کې زیږیدلي مسلمانان دي چې هلت تللی وو او بیا واپس راغلی دي د دغو کسانو حمله د زینو په خیال په یورپ کې د مسلمانانو په وړاندې د خلکو نظر بدل کړي دي دوی د لندن فینزبری پارک جماعت سره د یو کس حمله یو مثال یادوي د لندن خاروال خپل خلکو توایي چې ترګر مذهب نه لري خود لندن په مسلمانانو کې هم ځینې پدې باور دي چې کپ بیا بیا حمله کیږي د دې امکان ډېر دی چې د اسلام او مسلمان په وړاندې د نورو نظر مثبت پاتې نشي عادل شازی بی بی سی پښتو ټلویزیون لندن لکه څنګه مشاور د لندن خاروال صدیق خان وایي دندې اوسنی حالت کې خورا سخت شوې ده د هم په خپل وار پر حکومت زور راوړی چې خاروالۍ او پولیس ته لا نور وسایل او واګې ورکړي چې د اسلام ضد او کرکې جرمونه کابو کړی شي عادل شازی بور سره خبرې کړې دي هو د اسلام لویرې بریدونه کې لږ څه زیاتوالی راغلی خو یوازې پر مسلمانانو نه بلکې په کلتوري بریدونو کې هم زیاتوالی راغلی دی نور ډول جرمونه هم زیات شوي دي خو د یو ښار په توګه موږ لا هم ډیر خوندي یو موږ په نړۍ کې یو له تر ټولو خوندي ښارونو یو ما یو کمپین پیل کړی او له حکومت زما مهمه غوښتنه دا ده چې تاسو موږ ته نورې اسانتیاوې برابرې کړئ بریدونه پر لندن برج او فینزبری پارک شي وو زموږ پولیس ډیر سخت کار کوي نو تاسو دا وایي چې د برتانیې حکمرانه ګوند د دغه رنگ پیخو مخنیوي د پاره تاسو سره مرسته نه کوي اور بي ضروري هاف ریسورس کې مطالعه وکړئ یوازې د هغو بریدونو لپاره چې د اسلام لویر کیږي نه بلکې د نورو شان لپاره هم منابع او تاړتیا لرو او دا چې موږ له ترهګرۍ سره څه ډول مقابله کوو موږ ترهګرو ته په دې ډول ماتې ورکوو چې موږ خپل ټولنه کې پولیس ولرو استخبارات موږ ته پولیس وګماري او پر هغو کانفرنس دایر کړي که تاسو له اسلام د ویرې د برید قرباني است ځینې وخت دا څه فکر کوي چې تاسو باید پولیس ته ونه وایي نو هغه چړنه نشي کولای ځکه له هغه سره سرچینې کم دي د همدې لپاره زه حکومت ته وایم چې موږ ته نورې سرچینې راکړي تاسو د خپل ګوند مشر جرمی کوربن دغه وایي چې د برتانیې خارجه تګلاره هم په هغه وجوهاتو کې شامل دي چې دلته د برتانیې ځوانانو کې ترګری په زیاتې دوه متفق کیږي هغه سره
ترهګری هیڅ مذهب نه لري. تاسو ګورئ د فینزبری پارک پیښه هم ترهګری زبرید وو او د لندن بریج هم. موږ باید جنایت ته بانه جوړه نه کړو. موږ باید داسې ونه وایو چې ترهګر د برید د ترسره کیدو لپاره دلیل لري. هو ریښه لري او هغه سخت دریځ ده، خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې موږ خپل ځوان نسل ته په سمه توګه اسلام ورزده کړو. که هغوی په هر باور دي، موږ باید هغو ته ورزده کړو چې هیڅوک له تاسو کرکه نه کوي. موږ ټول کولی شو چې په سوله ییز ډول ګډ ژوند وکړو. له دې پرته بله لار دا ده چې له یو بله جلا شو. زموږ ځوان نسل غښتلی دی. که کوم کس له بهره راځي او تاسو ته وایي چې د غرب یا د غیر مسلمان تاسو نه خوښیږئ، نو که برید وکړئ تاسو به په نړۍ او آخرت کې بریالي شئ. زموږ ځوان نسل باید ورته ووایي چې تاسو بې ځایه غږیږئ او دا اسلام نه دی. امریکا د شپږو مسلمانانو هیوادونو وګړو د امریکې پر راتګ باندې بندیز لګولې ده. د دغه فیصلې نه پس څه پام لري چې دغه رنګ فیصلې چې دي هغه به د امریکې د غربي نړۍ او مسلمانانو نړۍ ترمنځ شکم اړیکې دي په هغه باندې به څنګه سرنګه اغیزمنه کی؟ سو د داعش خبرې واوري، هغوی وایي چې اسلام او غرب سره په ټکر کې دي، د غرب مسلمانان نه خوښیږي. زما په فکر دا بې ځایه خبرې دي. ښکاره خبره ده چې کولی شي. زه یو مسلمان یم او د لندن ښاروال یم. د اولمپیک نړیوال اتل محمد فرح مسلمان دی، خو کله چې ډونالډ ټرمپ وایي چې اسلام او غرب سره په ټکر کې دي او مسلمان امریکا ته نشي تللی، نو دوی هم هغه خبره کوي چې داعش یې کوي. موږ ولې داسې ووایو؟ موږ باید ووایو چې که مسلمان دی، که هندو دی، که سیک دی، که عیسوي دی او که یهود دی، ټول سره یو یو. د لندن ښاروال صدیق خان له عادل شازیب سره خبرې کولې. اوس هم یو څو نور لنډ خبرونه. څلور عرب هیوادونه چې د قطر پر وړاندې د شلون مشري کوي وایي د دوی د غوښتنو ردول د دوحې د تاکل راغبرګوي چې د سیمې ناکرارولو کړه وړه به روان ساتي. ځینو قطریانو پر یوه دیواله د خپل دولت د ملاتړ پیغامونه لیکلي دي. پر همدې مهال سعودي، اماراتو، مصر او بحرین د نویو ګامونو ګوتڅانډنه هم کړې ده. د قبرس د یووالي خبرې له کومې موافقې پرته پای ته رسېدلې دي. د قبرس یوناني او ترک مشران په دې اړه پر خبرو بوختو چې د دغه ټاپو ویش پای ته ورسوي. دا خبرې چې د ملګرو ملتونو په ملاتړ سویزرلند کې کېدې، تر دې مهاله د یوې حل لارې راکتلو تر ټولو غوره فرصت ګڼل کېده او د نړیوالې ټولنې ملاتړ هم ورسره و. تسلا چې د برېښنایي ګاډو جوړولو کې د امریکا تر ټولو ښه پېژندل شوی شرکت دی، په تیلې د نړۍ تر ټولو لویه لیتیم بیټری به جوړوي چې د استرالیا جنوب ایالت کې به 10,000 کورونو ته برېښنا برابروي. د ټسلا مشر ایلون ماسک وروسته له هغه یوه ټویټ کې د مرستې وړاندیز کړی و چې یو توپان پکې د دغه ایالت د برېښنا رسولو څلي ویجاړ کړل. دا بیټری به له نیون بادي توربینونو سره تړلي وي او شپه ورځ به فعالیت کوي او بیړنیو حالتونو کې به د اضافي برېښنا برابرولو وړتیا هم لري. اوس هم جرمنی ته چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ پکې د لومړي ځل لپاره له خپل روسي سیال ولادمیر پوتین سره د جیشل سرمشریزي پایل کې مخامخ کتلې دي. د کتنې د دواړو ترمنځ د اړیکو او د امریکا ولسمشریزو ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې په اړه لمیاش تو ګونګوسي وروسته کې د اقلیمي بدلون په څیر مسلو سره چې د بحث اجنډا کې ځای لري، احتجاجانو د تاوتریخوالي له پرونیو پیښو وروسته نن بیا پولیس سړکونو ته ورستلي وو. یوې نړیوالې سرمشریزې د هغو خلکو غبرګون پارولی چې د نړۍ تر ټولو ځواکمن مشران یې په بې پروایۍ تورن کړي. دوزخ ته ښه راغلاست یو له هغو شعارونو نه و چې د ولسمشرانو او لومړیو وزیرانو د راتګ هرکلی یې وکړ. هغه مشران چې په خپل منځ کې هم پر ډیرو مسلو ویشلي دي، خو د ډیرو پام د ولسمشر ټرمپ پر اختلافي او لانجمن شخصیت باندې و. د سرمشریزې کوربنه د جرمني صدر اعظم انګیلا مرکل پخوا هم د ولسمشر ټرمپ پر وړاندې غوسه ښودلې وه کله چې د پاریس د اقلیم د بدلون تړونه سرغړونه وکړه. مرکل په نږدې راتلونکي کې ټاکنې هم په مخ کې لري، خو دا اوس د ولسمشر پر وړاندې د سخت دریځ پر ځای د ګډو ګټو په لټه کې ده. اصلي د کتلو وړ صحنه به د ولسمشر ټرمپ او د روسي مشر ولادمیر پوتین یو بل سره لومړی کتنه وي. ولسمشر ټرمپ دلته د راتګ پر مهال دا ومنله چې کېدای شي روسیې د امریکا په ټاکنو کې لاسوهنه کړې وي، او په عین حال کې دا هم ویل چې روسیه په اوکراین کې په خپلو عملونو په لوی لاس اوکراین او سیمه بې ثباته کوي. دا هغه خبرې دي چې پوتین او کرملین یې نه مني. کېدای شي دا دوه ولسمشران په ځینو خبرو سره سلا شي،
خو دا شخصي مخالفتونه د نړۍ د دوو تر ټولو ځواکمنو اقتصادونو ترمنځ د پراخ واټن ښکارندویي کوي. د سوداګرۍ په سر لانجې او دا چې له شمالي کوریا سره څه باید وشي د غونډې نورې ډېرې شخړې پاروونکې مسلې دي. چین او روسیه د خبرو اترو ملاتړي دي. د برېټانیا لومړی وزیر تریزا می هامبورګ ته راغلی چې له سختریزو سره د مالي مرستو د غیر قانوني کولو مبارزې ته دوام ورکړي. میرمن می به د نړیوالو همکارۍ لپاره نوې نظریې وړاندې کوي چې له بریدګرو سره د مرستې لارې چارې وتړل شي، آن که ډېرې کوچنۍ هم وي. پخوانیو سرمشریزو کې هم مخالفتونه ښکاره وو، خو دا غونډه ډېره بېساري ده. له جرمني لیبیا ته چې ختیځ کې یو نن درېز پوځي قومندان خلیفه حفتر ویلي بنغازي ښار یې د توندلارو له منګولو آزاد کړی دی. دا اعلان د ده د خپلې بڼې پوځ او ځایي اسلامي ملیشو ترمنځ له درې کلنې جګړې وروسته کېږي. د ده سیال سیاسي سیالان چې ترابلس کې د ملګرو ملتونو په ملاتړ حکومت دی، د دې پرمختیا هرکلی یې کړی دی. دا هغه ځای دی چې د بنغازي د کنټرول لپاره پکې وروستۍ جګړه ترسره شوه. دا ولسوالۍ د ښار له سمندره 2 کیلومتره لرې پرته ده. د کړکېچ له دواړو خواوو ګڼ شمېر کسان ووژل شول او ټپیان شول. موږ نږدې نیم ساعت مخکې برید ترسره کړ. زموږ ګڼ شمېر سرتیري ټپیان شول. زموږ ځانګړي ځواکونه پوهیږي چې دلته ترهګري څه وخت پیل شوه. دا نوی پرمختګ نه دی. د داعش په سر ترهګر هم په دې پوهیږي چې موږ له دوی سره د جګړې ته د هغو لپاره هم دوام ورکوو چې وار له مخه په دې جګړه کې وژل شوي. وروستۍ جګړه خپل پای ته ورنږدې کیږي. درې کاله مخکې د ډګر مارشال خلیفه حفتر چې د لیبیا د لویدیځ د لانجمن پوځ مشر دی، دې سیمې ته راغی او د بنغازي د آزادېدو اعلان یې وکړ. ده په یوه غیر عادي ډیپلوماټي غږ کې وویل چې بنغازي اوس د خوندیتابه، سولې او پخلاینې یو نوی پړاو ته ورنږدې کیږي. د لیبیا د دویم تر ټولو لوی ښار د کابو کېدو جګړه د مارشال د ملاتړو او د هغو ترمنځ روانه وه چې په کور دننه د اسلامي ملیشو په توګه روزل شوي وو. په دوی کې د ده مخالفین او داسې کسان هم شامل وو چې د داعشو ملاتړ یې کاوه. خو دغه جګړه په هیواد کې د یوه پراخ سیاسي، پوځي او ایدیالوژیکي کړکېچ یوه برخه ده چې له 2014 کال راهیسې لیبیا سره ویشلې ده. د ډګر مارشال ته په هیواد کې د یوې جلا شوې څېرې په سترګه کتل کیږي. د ده په حقله پر خواله رسنیو ملکي کسان خپل ویشلي نظرونه څرګندوي. ځینې یې پر دې باور دي چې دی کولی شي ښار کې امنیت او نظم رامنځته کړي، خو نور بیا د دله پوځي ځواکه او سیاسي هیلو ویره لري. هغه نړیوال لوبغاړي چې لا هم د سیاسي تړون لپاره هلې ځلې کوي اندېښنه لري چې دغه پرمختګ به په لیبیا کې د نازک ځواک په توازن منفي اغېز پرېږدي. داسې امکان هم شته چې د هیواد د یوې وړې برخې پوځي بریالیتوبونه به د دغه ولس په یوه بله برخه کې ګڼ شمېر نوي کړکېچونه رامنځته کړي. د لیبیا کورنۍ جګړه کې پرمختیا چې له 2011 کال رئیس یې لاغ رئیس چې دغه هیواد پخوانی مشر معمر قذافي ډګروال قذافي راپرځېدلی دی، لا تر اوسه هم له کورنۍ جګړې سره لاس او ګریوان ده. د بي بي سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت کې راسره ملګري اوس خبرونه کې لږ دمه کوو چې رسنیږو. نو دویمه نیمه مو د لوبو خبرونه ده چې نن به پکې په ځانګړي ډول د لندن له لورډز کرکټ لوبغالي وي. نو چیرمځی راسره اوسئ. مشهی د لندن پزړکی د لارز لشکلی لوبغالی د بی بی سی پښتو تلویزیون د لوبو دا ځنګړې خبرونه درته نن وړاندې کوو. او پلم محمد دغه راتل کې سېشنبه د افغانستان او ام سی سی ترمنځ به یو ورځنی لوبه په همدې لوبغالی کې کیږي. خبر يم چې په همدې لندن کې د ويمبلډن د ټینس لوبي هم روانه دي، خو په هغه به کومه بل ورځ وژغېږو. نن یوازې او یوازې د کرکټ له کور او زړه په کرکټ شغېږو. شنو لکه څنګه چې موږ ول د سیشن به پروسبا د افغانستان او ام سی سی ترمنځ یو ورځنی لوبه په همدې لوبغالي کې کیږي. دا لومړی ځل وی چې افغان لوبغاړي دلته په لارس کې لوبه کوي. که څه هم د افغانستان دوه لوبغاړي محمد نبی او حمید حسن دلته لوبه کړې ده، دوی د ام سی سی لخوا لوبه کوله. او دغه راز ام سی سی په 1999 کال کې په افغانستان کې د افغانستان لوبغاړو سره مرستې هم کړې وې، ځینې بیتونه او بالونه یې ورکړې وو. خو دا چې اوس ولې ام سی سی غواړي چې له افغانستان سره لوبه وکړي، د ام سی سی مشر ماتیو فلیمنګ موږ غواړی دی
سنا صفوی مور لژلې وچه امدا پښتنه وڅخو کی اونستلی صادقانه ووایم دا زموږ لپاره د نیکمرغۍ خبره وه. کله چې موږ لومړی په دې اړه فکر کاوه، داسې مو نه انګېرله چې دوی به بشپړ غړیتوب ترلاسه کړي، نو دا زموږ لپاره یو ډېر ښه امتیاز و. تاسو دغې لوبې ته ډېر تکړه لوبغاړي رابللي دي د نړۍ له بېلابېلو برخو هېوادونو دي، هغوی مو څنګه انتخاب کړل او څنګه مو قانع کړل چې راشي او له افغانستان سره لوبه وکړي؟ هغه خلک چې د ام سی سي لپاره لوبه کوي، ځکه یې کوي چې له کرکټ سره مینه لري او د کرکټ په نړۍ کې د افغانستان تر پرمختیا بلخه کیسه نشته. تاسو په 2010 کال کې افغانستان ته تللي وای، جلال آباد ته تللي وای، هلته مو د کرکټ په برخه کې لیدنه وکړې او مو لیدل. تاسو فکر مو کاوه چې افغانستان به یو ورځ په لارډز کې لوبیږي، دغه ډول یو لوبه پکې؟ زه د افغانستان د کرکټ دوه ډېرې جالبې خاطرې لرم. یوه یې دا ده چې د پنجشیر د درې په یوه ښوونځي کې مو د کرکټ مصنوعي پچ پرانیسته او له پاخه سړکه 2 ساعته لري و. هلته د کرکټ لپاره د ماشومانو، هلکانو او نجونو هیجان ډېر جالب و. او بل په جلال آباد کې د ام سی سي کرکټ کمپ کې چې په زرګونو کسانو کاته، او باید ووایم چې ټول د کرکټ پلویان هم نه ول، نو له هغه ځایه دلته او دا چې افغانستان په نړیواله کچه لوبه کوي، افسانوي کیسو په شان ښکاري. دا به زما د نسل د سپورت تر ټولو ستره کیسه وي او هیله لرم خلک هم په همدې سترګه ورته وګوري. زما یوه ډېره ښه ویډیو ده چې د جلال آباد یوه ښوونځي کې ماشومانو ته غږیږم او وایم انشاءالله تاسو به یوه ورځ راشئ او لارډز کې به د کرکټ لوبه وکړئ. ما هیڅ کله هم باور نه کاوه، یوازې مې وویل او اوس فوق العاده دی، انشاءالله کار وکړ. څه فکر کوئ په افغان لوبډله کې به کوم لوبغاړي ښه لوبه وکړي او تکړه به وي؟ زما عاطفي اړیکه له محمد نبي سره ده چې لومړی شپږو کاله وړاندې لارډز ته راغی او ام سی سي کې لوبېدلی. ویلی شو چې لږ مرسته مو ورسره کړې چې وده وکړي او اوس ګورئ چې د نړۍ د یو ورځنۍ لوبې یو له تر ټولو ښه لوبغاړی دی. دا داسې دی لکه خوب چې ووینئ. غواړم ښه لوبه وکړي خو ډېره ښه نه. د ام سی سي مشر ماتیو فلیمنګ و د کسان د نبی یادونه کوله، خو له راشد ارمانه لا خبر نه دی چې هغه به له څه کوي دلته. دا لوبغالی، د لارډز لوبغالی، ډېرو لوبغاړو ته خورا ګران دی. ولې ګران؟ د ګرانش په معنا نه، د سختوالي په معنا. په دې ورته سخته ده چې د دې د پک چې دی دا یو خواته کوږ دی، نو کله چې څوک بالینګ په لومړي ځل باندې کوي هغه ته هم سخت وي، کنټرول پرې مشکل وي، او څوک چې بیټنګ کوي هغه ته هم ګران وي. او انګریزانو چې دلته لوبه کړې ده او د ام سی سي کوم لوبغاړي چې دلته لوبه کوي هغوی خورا ډېره تجربه لري. خو دا میدان دی څه ډول، نورې څه کمالونه او څه خبرې دي پکې؟ د همدې خبرو د معلومولو لپاره مو حمید قیومي ورلېږلی دی چې ویګوري او له تاسو سره هم شریکي. د لندن په زړه کې د لارډز په کرکټ لوبغالي کې، د لارډز کرکټ لوبغالی چې په کرکټ لوبه کې ډېر خورا زیات تاریخي ارزښت لري، شاوخوا یوه نیمه دوه پیړیو کې د کرکټ لوبې ډېرې لوړې ژورې لارډز لیدلې دي. دلته د کرکټ خورا تل ځلاند ستوري راغلي، په تیرو یوه نیمه پیړۍ کې لوبېدلې دي او اوس دا دی په کرکټ کې نشته خو نوم یې تل پاتې دی. په لارډز لوبغالي کې شاوخوا 1500 کسان کولی شي چې په ژوندۍ بڼه د لوبغالي ته راشي او لوبه وګوري. ډیر دی فکر کوم نه که د نړۍ نورو لوبغالو ته وګورو، لکه آسټرالیا کې که وګورو، نږدې 8 لوبغالي داسې دي چې له 2000 زیات کسان کولی شي هلته ورشي لوبه پکې وګوري. بله خبره چې ما یو احساس کړه، دلته په لندن او بریتانیا کې هوا ډیر کله ښه نه وي او که وګورو ډیر کله یا کله کله لوبې چې دي د باران له امله لغوه کیږي. نو میلبون یا د آسټرالیا میلبون لوبغالی چې دی د هغې سر پټ دی، نو هلته که هوا هر ډول وي، باران وي، وریز وي، نو هیڅ پروا نه وي ځکه سر پټ وي، لوبه روانه وي. دلته د دې لوبغالي سر پټ نه دی او که دلته چېرته باران وشي نو لوبه لغوه کیدلی شي یا ځنډیدلی شي لږ تر لږه. او دلته د لارډز د لوبغالي یا د ام سی سي مشران داسې وایي چې دوی په راتلونکي کلونو کې هڅه کوي چې دغه لوبغالي کې خورا ډېر بدلونونه راولي، او یو بدلون به هم دا وي چې سر یې پټ کړي یا چت ورته پیدا کړي.
لارډز تاریخي لوبغالی ډیر خلګي پیژني او افغانستان بدلت له ام سی سی سره د جولای په 11 منټه لوبه کوي. د کې هیڅ شک نشته چې د ډیرو افغان لوبغاړو لپاره به لارډز کې لوبې د لاغام د ام سی سی او د پیاور لوبغاړو پر وړاندې یو داسې خبره وی چې دوی په کوچنیوالي کې هیله لرله. نو حمید قیومی ویل چې یو وخت نیت داده چې دا لوبغالی پټ کی که نن دا پټ وای ډیر به خوند کاو، ځکه چې سخته ګرمه هوا ده او د اوس د انګلستان او د جنوبي افریقا د ترمنځ ټیسټ لوبه هم روانه ده، او لکه څنګه چې حمید قیومی ویل ډیر زره نن دا چاندل ته زیږي و هغه ټول نن زوینه مچې څوکۍ خالي نه دي. شم اخ مخامخ ودانې که ګوري هغه د سرو خښتو هغه پاویلیان یا د لوبغالو د مزای ده، څه ډول ځای ده، څوک اغلط کښېنستې دي او په تختو باندې څه لیکلي دي؟ بیا مو هم څه ناڅاپۍ ورلېږلې ده چې یو چکر یې ووهي او حال یې راکړي چې کیسه څه ده. دا هغه کوټه ده چې نړیوال لوبغاړي پکې ناسته پاسته کوي او خپلې جامې پکې بدلوي، ډریسنګ روم ورته وایي، او معمولا پکې شاوخوا څوکۍ پرتی دي، په منځ کې دغه ډول میز پروت دی چې خلک خپل جامې اچي یا لوبغاړي پرې خپل جامې اچي. په دې کوټه کې هر لوبغاړی ځانته مشخص ځای لري چې په هغه باندې تل کښېني کله چې لوبې دپاره دلته راشي. مثلا سچن تندولکر چې ښه پیژنه یو مشهور لوبغاړی هم دی، د هغه ځای دغه څوکۍ ده، هغه به تل چې راته په دغه څوکۍ باندې به کښېناستو. ویرات کوهلی ښه پیژنې، هغه به په دې ځای کې وبخې، هغه به دلته کښېناستو. ویرات کوهلی او استرالیایی شین واتسون به په دغه څوکۍ باندې کښېناستو. دونی د هغه څوکۍ بیا دا وه، دا نو د دې اهمیت په دې کې دی چې دا څوکۍ چې ده مخامخ ده تلویزیون ته، او دونی به غوښتل چې کله په دې څوکۍ باندې کښېني تلویزیون وګوري. بله خبره دا وه چې د ده د انګرېزانو خواړه یې نه خوښ، چای مای ورته نه خوښ. معمولا په دې ډریسنګ روم کې په کونج کې د چایو بسکټو ځای، نو دونی چې وو د ده د انګریزانو چای نه خوښ، نو د ده سره به یو بل کس و چې هغه به هندۍ چای ورته جوړولی، او هغه ته به نږدې و تلویزیون پای کته. او بله خبره په دې ډریسنګ روم کې دا ده چې په دیوال باندې یو لیست دی د یو نوملار، په دې کې د هغو لوبغاړو نومونه لیکل شوي چې بالینګ کې یې مثلا 15 وکټې اخیستې په یو اننګس کې، یا تر 15 یې ډېرې اخیستې. په دې کې د یاسر شاه نوم دی، په 2018 کال کې یاسر شاه د پاکستان لوبغاړی دی، شپږ وکټې اخیستې دي. تر ټولو ډېرې وکټې چې اخیستل شوي دي هغه اته دي چې د آسټرالیا لوبغاړی دی او ناسی نومیږي. یو بل لیست چې په دې کوټه کې یا ډریسنګ روم کې شته هغه هغه دی چې د هغو لوبغاړو نومونه پرې پراته دي چې سلیز یې کړي دي، تر ټولو ډېرې منډې کړي دي. په دې کې هم د پاکستان د څو لوبغاړو نومونه شته، محمد یوسف دی، مصباح الحق دی، انضمام الحق دی. مصباح الحق مثلا په 2018 کال کې 112 منډې کړي دي. نو د افغانستان لوبډله هم دلته چې راځي لوبه کوي، هغه به همدې کوټې ته راځي او وبه ګوري چې څوک ځلیږي او د چا نوم دې لیست ته ځي او په دې لیست باندې به لیکل کېږي. ښه نو دا خو د لارډز پویلیان یا د لوبغاړو د مزای همدلته به د سېشنبې پر ورځ د افغانستان او ام سی سي ترمنځ لوبه وي. د بی بی سي پښتو ویبپاڼه، تابن تلویزیون او فیسبوک به هم پې وروستي معلومات په هغه ورځ درکوي. راسره اوسئ په هغه ورځ باندې. او د انګلستان او جنوبي افریقا ترمنځ چې کومه لوبه ده، انګلستان کې 1450 منډې کړې وې، په هغه کې جوروټي 190 منډې کړې وې، او اوس د جنوبي افریقا 68 منډې دي او یو لوبغاړی سوځېدلی دی. اجازه غواړم هر ځای چې یاست خوش اوسئ.